كام دي؟ يو دوا دي سيرت دوا دي سيرت اخو سؤال ده كمان كمان انا ما توكا حنا لوران ان دوا نو كسا وتوكا يا ما لك كودي ان دوا نو كسا ان دوا نو كسا انا مدت دبي فخ منو شو ده كسا تطلع وما افغانستان تا او ولا تمر نبا ما خبط ايه ما كودا كسا ما كوا ما كوا شكل ده كسا ما كوا بس تخبر له خوخواک بونی سکانا الله دی وس روح کی الله دی جوړ کی زمنګ د پختانو ملک دی الله دی آباد کی پوش صفا خبره سی زته له مزړغا چې د شپې دا تقریبا یاره د سی یو باج ټیم شو یاره دا د شماخه اندوانا می خالقا ولا پوش ولاړو عمره ولا دی اندوانو د سی لمبی کا ولی بالکل چې دا شکیلا شکیلا بیا دی پویو مزدق سی پریگا خبر ته خواږ ونی سماړ اقتصاد ته کومه خبره غلطه خو نه کوم نو یار بلا زندوانه بده سی وشلې د لپ مانز باندې پويش وله او ما ته پکې ماشاالله ډېر خواږې پیسې پاتې کېدلې ته 5000 ټریپ بره ته پاتې کېدو یو سی مزدا وره سه پويش په والله را سختونه وتلې ذکر باندې پختون ډېر زیات ګرانم ده صفه خبره سي بس یار کلینڈر راسو غل په میلا زره ټریپ ورکاو چې کوارت تر اوره سي ته ماته ول چې زړګا کته مال شپې ته زره ټریپ راکې زپه کې نور دښ ته و تختې نو ولا ان دوانو کې سمې خو خانه شو څنګه بس نو یا دا الله باندې ټول مجره دان وی دومره سختې مې تیرې کړې دومره سختې کنه خدای یقین وکړه کنه اندوانه خو پرې دا کنه چې کوم ځکه لزر پوره کوي چې زه په بیا بل پنیشمنټ وکم زه تاله ما کنه والله چې دماغ بد سړی والله په غسور جنگ کې وته یو کس وی وی پاکستان کې اندواني چې ته دي څنګه پاکستان کې اندوانه نه پته نه لګي یو کس کمنټ کې وی وی پاکستان کې اندواني چې ته دي یو د خدای بندس پاکستان کې چې کوم اندوانه خټکه کېږي والله کيو څومره وخت شي چې افغانستان ته تللی وي کدو په شان دې خټکه والله کوچو کې براته وي خزبل سوال غا نه چا کړی دی وی وخت وای چې څونه وخت کېږي چې افغانستان ته تللی وي زیاره تقریبا 2000 ما تکاري 15 کې تلایو بیا خو ستې نه 15 کې نه ومه 12 14 کې تلایو پویش بی آقا وقتی منگل کچ پیدا شوی نو چنگا پیدا شوی نوی دماغ دی خراب دی کچا زر تواب چه جنگ با نو نو ویچ با نو او داریک بڑا زی دوزا جوڑا شولا دوسی چلو نا با شروع شو چی تابوا چی گنی بسا سیب کرد او دادا غاق با بیا با ورو را یو ام پا دقا کی دو دوسی چا غاقو نو چی گنی جنگ پا کیو او زور روانو نیتو ٹیم که چا ٹیم که چه نیتو کلاو زبا مت اطلاو بس ما یاد آورات پریک دا د کراچۍ بازی نه ده بازی د شنوار ولا په شاودو را غټ کړي وې دومره پیسې په نیټو شکیلا مونږ د سخت حالات نه راوتی یو پریک دا قصې زړم نه کیږي بیا جړا راځي زم نه ته دغه خبرې کوم کنه ولا که په سختي و ما چې زب ولا ګمړ بشم پویش کوټانو مزدی وې زمنګا کلیوال دي د غو مزدی وی اته مزدی وی او چې کومه مزده به خراب شو لډارک به بل مزده وته نه غولاړو سبزی بم چلاول ارڅ بم چلاول دا شلتالو نو ده دا بم چلاو ارڅ بم کوو طوفان ثانک یو مننه خو بس مکه ودا وطن قصې چې کوي کنه بیا مزرخه پکې پریک ده دا ورګه چې دا څوک دی چې دا ګټ اوټ زړګا ما سا گورا تا ناپرات خبر دلتا نا چالی گی بیا دلا دیکا در کم بار دی غرزو کی نا پارا پوش بی سلامون و علیکم سلام وی شکیل تا وای چه لایف دی نا شو کی گی نا شو کی گی کن از ما لایف زلگا راپورت ده راپورت پی لگه دل پتسوار لسن خوطو داغ قسی کئی کن دا اندوانی اندوانی پریگ ده دی قسی سلکوی دا چی شی دا اندوانو قسی مانی تو بیا بار بار اندوانا یاد رت سڑی غرق دی کلو پی منگه پری دو یه ره کو بیره یاد می کوا قسی طول خلق ما تاوی وقتاوی دا قسی ما کوا
څوک دا کیسې مکه سپنا د کوم ځای د افغانستان زده کابل يم پلار مې د کابل لی او مور مې د پاکستان مور د پاکستان کې د کم زده پېښور او هو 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 هر کو شو الله شهر باندې ډېر شو ځکه کینش دومره د شي خوري دا ماړې بوتل ده قرآن بوتل مکه ودا سی کار نه قرآن بوتل نه ده خدای دې کار کنه که صحیح بوتل ده ها مسما مې چې غلط کارونه مکه و زندگی ځان ته مخه را پوه رنګ و تا ور واچو کنه رنګ نه چي کنه یار رنګ چي تا چي سلام علیکم سلام ټولو ته سلام ده زړګو تیز ہو یار اڑون دی کڑم دی ہا اور گچ تولا شم ابو احمد تھینک یو زما لائف نہ شو کی کہ زڑگو حقیقت سپنا یو ار پاکستانی نو آئی ایم افغانی فرام افغانستان کابل یار منگ خپل وعلیکم السلام پختون چې پارې خاطې پروت ته خو تور غزدا یو بلاک کم ده د افغانستان جانډو سچ سپیرالی گیٹ آؤٹ او زخا تڑگا ما صدا سی کسان نلاگی وزا پور مارا نپرات ویڈیو نداخی جاول چپس می خبرم ندکڑی زک دس سڑا زخ پر لائب کی پریده مانی والیکم السلام ابو احمد بویش پی توفان مننا شکر اللہ مننا نو زڑگا دسی تینکیو حکمت تینکیو توفان چی پختون نه ده یا ورور ده مړی مننه طوفان قربان دي شه میرات مننه زړګا پوه شپې خو یو خبره وکم کنه لایف ته دې چې څوګم راځي دا مذاقونه دې لږ صحیح طریقه کې کوه خلک دنه په آرام آرام ده ته ماته کمنټونه ډېر کېږي خلک دنه خفه کېږي مذاق کوه د خندا والا د خاکې د فنی خو لږه طریقه کې ټول ماته وایي شکیل ته ووایه شکیل ته ووایه شکیل ته څه ووایه چې فنی مذاق کوه لکه خیال کوه ډېر زیات فنی مذاق کومه زړګا زه خو فنی مذاق کې لګیا یم ما کومه خبره چې راباندې تېره هغه خو نیکه چې مې قبر نه سر را په بار کې هغه ته وایم چې دا خبره ګوره په ما تېره ده که څوک خفه کېږي که رانه خوشحالېږي زه خو سپین سړی یم سپین باز یم سپینه خبره کوم صفا خبره صحیح پنشمنت نه کوي که نه 10,000 یې راته یاد کړی وي چې 10,000 لیډي بیا کوم پوه شولې دغه وا دا زور کوم دا مننه قربان شم سلامونه ټولو ته امید لرم چې تاسو به نه خفه کېږي ځکه چې هغې خبرو ته مې هم پام وي او تاسو کمنټونه هم ګورم ما دومره پام پسې مه کوه د الله اقربې دومره پامونه چې کیا سړی کم ځای ته رسېدلی نه د دغ شکیله د دو مینه ده چې موږ دې ځای ته رسېدلي که موږ د دې پام ونه کړو نو د موږ به بیا دې ځای ته نه شو رسېدلی خا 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 ما ویل بل سره ته ګوره زما خبرې ته غوږ ونیسه چلیدلی یم هر ځای ته هر ځای مې ډزولی دی په پاکستان کښې رانه ګوټ نه دی پاتې افغانستان ته پسې وتلی یم د دنیا د ځکه راباندې هر سړی ګران دی پښتون پوه شولې یو ځای کښې راباندې روجه راغله دا ملګري بیا ځکه د هر چا قدر کوم صفا خبره صحیح خو د صحیح سړی یو ځای کښې راباندې روجه راغله پوه شولې ټریلا مې چلاوله زه ډېر کم عمر کښې ډرایور شوی یم الحمدلله او داسې ځای کښې راباندې روجه راغله چې خوشکه دښته وه او هېڅ هم راسنه او ما هوټل له زور کوم ال هغې له به زه ځان وباسم او هوټل نه پاتې شوم هلته مې ټایرونه وشلول ټایرونه چې مې وشلول که خیل دې کړی سری ماج ته به یې نه پېژنې ته به یې څه پېژنې خو دلته که چا لیدلی سری ماجر نامی ده دی دغه نه دې خوا دی دا سری شاهزاده به وي سری شاهزاده به وي سری ماجر یې کوم ځای کې دی سره ماجر نامه ای ده دغه څه دی دا د ډریس میل خان سره راځي دلته نږدې ده هغه خو بیا خواته دی نو دې خوا کابل سیټ ته نه راځي خو هغه ځای کښې که نه
د افغانستان د خلک ډیر زیات دي دغلته دغلته که خیال دې کړی د لرګونه قولي وباسي دا شین لرګی نه دی د دې نه قولي مولي وباسي ډیر زیات دي اوس په پته نشته چې یې که نه بی خو یاره داسې سیډ له ولاړو مساره مې سوچم والله که بس چې داسې به ماله دا روژه ماته روځي قسم دې ته خورم که نه هغه روژه ماته والله په زندګۍ بیا ما نه و خوړلی ښه پوه شولې په پا له تقریبا یاره کور کې څوک وم هم نه یو کور و ټکټرې مکټرې پکې ولاړې وې خو هغه سپي ډېر ظالم سپي ته اتلې وه کلینډر ته مې وویل مال منډه ورشه اوبه خو ته راوړه یخې اوبه به ورسی ته را یې وړه چې دلته پکې شربات جوړ کړو پوه شولې خو هغه هغه کلینډر تېرېدو سپي دوی ډېر خطرناک سپي ساتي سپا خبره صحیح پوه شولې نو چې راله یاره داسې لس منټه روژه ماتې ته پاتې پوه شو موږ په ټایرونو باندې شوي ډېر په بد حالاتو پوه شولې قسم د ته خورم یو ماشوم راغلی داسې روژه ماتی راویستو چې ما په زندګۍ نه و خوړلی ښه هغه روژه ماتی روټۍ افغانستان خلک ډېر مهمان نواز دي هغه مېلمنو ته ډېر خوشحالېږي نه داسې پروټ مروټ نه و خو سره به یې موږ وکتو چې دا پښتنو ګاډی دی ګاډی هم پې وپېژندو ګنې دغه لنګمارو لی توبه توبه نه راوړو خو ګاډی وپېژنده چې دا پښتانه دي پوه شولې مننه هلته ډېر زیات دي زموږ په کواټ کې د دومره کم دی زه وایم چې کم از کم تقریبا درې لکه د افغانستان خلک به پکې پراته وي ته څه خبرې کوې نه افغانستان خلک ډېر مهمان نواز دي که هغه اوس په دې وخت کې مهاجر شوي په هر ځای کې دي خو زړونه یې غټ دي چې مېلمانه ورته راشي که نه ډېر خوشحالېږي ورته هغه خو موږ رالو رسا د کیمپ پوه شوې دغه شانې کیمپ شانتي و هغې سه ګاډۍ ټایرونه وډزول یو بریکر و په هغې مې ګاډی ور واچوه هغې سه ټایرونه وډزید بس کلینډر ته مې وویل وروره مې وویل ټایرونو پسې به وروسته ځو اوس به بس همدلته څمل یې نو نور څه خوشتانه هوټل هم رانه ډېر لرې و هلته سره ماجر ورته وایي ډېر غټه بل یا هوټل ډبل ټیپ کوئ که نه مننه ستاسو له مینی لایف شیر کوي ډبل ټیپ وکوئ ماشاءالله ښایسته سترګې لري عمر افریدي تانک یو ماشاءالله مننه سواتا زه ته وایم چې راباندې هر یو پښتون ګران دی بې لالچه څه لالچ ترې نه کوم ګنې والله بس مینه محبت په کار دی په دې ټیک ټاک کې دا سوشل میډیا زمونږ په لاس کې دی د دې نه ښه فایده اخیستل دی د دې نه د یووالي خبرې کول دي د دې نه د نفرتونه ختمول دي زه تا ته ووایم که ما سبزي چلول یم نو سپا خبره یو عالم و هغه ویلی چې که ډرایور سړی دا یو نیم کار غلط ملت نه کولی که نه نو دا به ډایرکټ جنت جاوید هم ډیټاګ ناستې مننه خو ستې قربان شم د ده 24 ګنټې د عوام په خدمت کې تیر شي تنخواه خو اخلي تنخواه خو یو پوجي مالی آرمي مخلي پوش لکه 24 ګنټې د ده په خدمت کې تیر شي مونږ وایو چې هر څه کړي زړګا مونږ هم لالچ راخستو پیسو راخستو چې یاره پیسې وګټو خو دا ده چې په ټایم به مال هم رسوو هر څه به هم په ټایم رسول قسم ده دومره به ترسېدم په لاره کې چې بې اندازه